بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. د دې نه مخکې موږ اساس 25 ام سی کیو شیر کړل دي. دا 26 نواله تر 50 پورې نور ام سی کیوز دي. اوس دا ام سی کیوز تاسو په خپل کته شه دی. اولنی ام سی کیوز تاسو وګورئ. چوز د کریکټ سنټنس هی ډینایډ ډیش د برایب. اوس په دې کې مونږ ته بګران شي چې په دې کې کم یو اپشن صحیح دی. نو دا داسې قسمه ډیفیکلټ ام سی کیوز ما تاسو لپاره راوړي دي. د دې نه مخکې چې کوم 25 ام سی کیوز ما شیر کړیو هغه هم ډیفیکلټ ام سی کیوز وو. نو دا د اس اس ټي جنرال لپاره ډیر ښه پریپریشن دی چې تاسو ډیفیکلټ ام سی کیوز اټمپټ کړئ. نو ان شاء الله هغه ایزی ام سی کیوز خو به تاسو ته ښکاري نه. اول دا کې پی پی ایس سی والي دي، کمیشن والي دي، دوی به خامخا ډیفیکلټ پیپر جوړي. نو د اوس نه تاسو چې په ذهن کې دا کې دی، د اوس نه تاسو ځان تیار کړئ، ان شاء الله تاسو به څه مسله نه. اوس که دا ام سی کیوز تاسو په صحیح طریقه سره زده کړئ، ان شاء الله ستاسو به په ټیسټ کې 80+ راځي. اوس دا ام سی کیوز چې کوم دي دا موږ د کلاس 9 د بک نه سٹارټ کړی دي. د کلاس 9 اولنی کوم لیسن چې کوم دي د پروفیټ محمد صلی الله علیه وسلم ټالرنس والا، د ټالرنس اف پروفیټ محمد صلی الله علیه وسلم، دا د هغې نه ما دا ام سی کیوز جوړ کړی دي. اوس څه ام سی کیوز چې کوم دي د هغې د لیسن نه راغلي، څه د هغې د وکیب نه راغلي دي، وکیبلري نه. خو څه ام سی کیوز داسې دي چې په پاسټ کې اف پی ایس سی والا، دا سی ان ټي ایس والا، ایټا والا، دوی چې کوم ټیسټونه اخیستي دي د هغې نه ټف د هغې په میتډ باندې ټف ام سی کیوز ما تیار کړي دي. نو دا به تاسو ته ډېره زیاته فایده درکړي. ټیک ده. اوس که تاسو غواړئ چې دا ام سی کیوز موږ ته میلاو شي په دغه کې سافټ فارم کې څرنګه چې زموږ سره په دې فایل کې دي، نو په کمنټ سیکشن کې ما کمنټ پین کړی دی زموږ د واتساپ چینل، دا ما هلته شیر کړی دي. دغه ځای نه بیا تاسو ډاونلوډ کولی شئ. اوس 25 ام سی کیوز کو تاسو نه کتلی نو هغه در سره هم ضرور وګورئ. اوس په 26 نمبر ام سی کیو کې وی چوز د کریکټ سنټنس هی ډینایډ ډیش د برایب. په دې ډیش کې څه راځي؟ نو په دې کې راځي زموږ سره بی نمبر اپشن هیوینګ ټیکن. چوز د کریکټ اپشن کې سنټنس کې څه راځي؟ هی ډینایډ هیوینګ ټیکن د برایب. دا اکشن په پاست کې شوی دی. نو دا مونږ ته هغه هیوینګ ټیکن چې په استعمال شوی دی په دې کې پارټیسیپل استعمال شوی دی، سوري جیرنډ، خو دا هغه د پاست هغې خبره کې نو ځکه دا هیوینګ ټیکن استعمال شو. اوس آیډنټیفای ایرر، په دې کې زموږ سره ایرر معلوم کړئ. scarcely had the speech ended then the crowd applauded. په دې کې ایرر په کوم ځای کې دی؟ نو په 27 نمبر کې تاسو وګورئ scarcely ایرر دی که نه هیډ دی که دین دی که applauded دی. نو تاسو که دې ته وګورئ دا دین چې کوم دی دا سی نمبر دا پکې غلطي ده. څه غلطي ده؟ scarcely had the speech ended، هغه سپیچ ختم شو په یاره یاره. دین د کراود applauded، دا دین چې کوم دی دا ټي ایچ ای ان والا دی، دا یو نه دی. ټیک ده. 28 نمبر ام سی کیو دی کریکټ سټرکچر as soon as he dash inform me. په دې کې به کریکټ سټرکچر څه راځي؟ نو په 28 کې نمبر بی نمبر چې کوم دی دا زموږ سره کریکټ اپشن دی. as soon as he arrives inform me، چې څنګه هغه راورسي نو ته ما انفارم کړه. ټیک ده. 29 نمبر ام سی کیو دی preposition he is immune dash such criticism. په دې کې کوم preposition صحیح راځي؟ from راځي، to راځي، against راځي که with راځي. نو په 29 نمبر کې بی نمبر زموږ سره کریکټ دی. he is immune to such criticism، هغه دې ته تیار دی، ذهني طور تیار دی د criticism ته. Question number 30 دی identify clause. په دې لاندې کې clause معلوم کې. what he did was unforgivable، هغه چې کوم کار وکړو که نه هغه د ماپی نه و، مطلب سړی نه وي چې دله ما ماپي ورکړې، د داسې بېکاره کار وکړو. نو اولنی دی ریلیټیو کلاس دی، دا دویم دی ایډورب کلاس، دریم دی ناون کلاس او بل دی انډیپینډنټ کلاس. نو دا دی زموږ سره ناون کلاس سی نمبر. ټیک ده. ها 31 نمبر ام سی کیو دی ایرر سپاټینګ، غلطي پکې معلومول غواړي. the quality of the apples were excellent. the quality of the apples were excellent. په دې کې غلطي په کوم ځای کې ده؟ نو په 31 نمبر کې ډي نمبر غلطي ده. دا ور چې کوم دی دا زموږ سره غلطي څنګه ده؟ the quality of apples، دلته کې د apples د کوالټي خبره کېږي او د کوالټي دپاره چې په اګریمنټ کې کېږي نو ور اګریمنټ چې کوم دی هغه به موږ له سینګولر پکاري، ناټ پلورل. اوکې. ها question number 32 دی correct sentence. دا sentence correct کول غواړي. he is junior dash me.
پدې کې کریکټ پریپوزیشن څه لګي 32 نمبر کې چې کوم کریکټ پریپوزیشن دی هغه دی to he is junior to me 33 نمبر MCQ دی correct narration she said let us pray دا narration correct کې she said let us pray پدې کې به صحیح جواب په دلاندې کې کمی she said that they prayed when they she requested that they pray نه دریم نمبر she proposed that they should pray کم پدې کې صحیح دی she ordered them praying نو په 33 نمبر کې زموږ سره سی نمبر کریکټ دی ها she proposed that they should pray ٹھیک شو 34 نمبر دی identify mood long life peace دا کم په کم موډ کې دی نو 34 نمبر MCQ کې چې کم کریکټ جواب دی هغه دی subjunctive updated mood په دې باندې په تیر شوي ویډیو کې یو کس کمنټ کړی چې subjunctive mood دا څه ته وي نو ما هغه ته جواب ورکړی دی ان شاء الله په دې به زه ډېره زر ویډیو راوړم چې تاسو بیا پوهیږئ اوس 35 نمبر MCQ دی correct verb agreement په دې کې verb agreement correct کې مطلب د singular د لپاره singular noun نشي نو singular verb هغه کیری کی که plural noun نشي نو plural نو تاسو دا correct کې اوس واکې دی the teacher along with his students dash arrived په دې ځای کې څه لګي په دې ډیش کې چې ټیچر او دغه سټوډنټس راورسېدل نو have arrived راځي که has arrived راځي که are covered نو په دې کې په 35 نمبر کې کریکټ جواب چې کوم دی هغه دی B has arrived the teacher along with his students has arrived the teacher خبره کیږي نو په دې کې به ور اګریمنټ چې کوم دی اولنی ناون سره وزم سره دا اګریمنټ کیږي 36 نمبر دی function of to err د دې to err function څه دی n په دې کوم سنټنس کې to err is human د دې to err څه مطلب دی infinitive of purpose دی adverbial infinitive دی که infinitive is subject دی او که gerund دی نو په 36 نمبر کې کریکټ جواب چې کوم دی هغه C نمبر دی infinitive is subject دا is a subject راغلی دی او دا infinitive دی ټیک ده ها 37 نمبر دی vocabulary دا د vocabulary section نه راغلی دی closest meaning of unflappable the unflappable closest in meaning څه دی nervous دی reactive دی calm under pressure دی کنه careless دی اوس غوږ کې دی nervous reactive او calm under pressure او بل careless نه دی کریکټ جواب چې کوم دی د 37 نمبر هغه دی C د نور ته وګورئ nervous سړی یریدلی ریاکټیو ریاکشن کې مطلب هر خبره وته مې اعتراض نو بس په د باندې سم پرشر راځي او کیرلس بے پروا دي دا ټول معنی د دې نه لکه هر هټ کړ دي کام انډر پرشر دا د یو معنی د چې مطلب د دې سره ریلیټډ ده 38 نمبر MCQ دی انټونیم اف کلیمنسی از د کلیمنسی انټونیم څه دی مرسی دا فرګیونس دی سیویریټی دا که سمپتی دا نو مرسی فرګیونس دا دواړه یو معنی لري severity او sympathy نو sympathy هم د دې مرسي په شانته معنی لري نو په 38 نمبر کې C نمبر کریکټ دی ټیک شو دا موږ الیمینیشن میتھډ اپلای کو د وکیبلری سره بداسي رویه تاسو کوي ځکه چې وکیبلری یادول ډیر ګرانی نه پاکه الیمینیشن میتھډ باندې ډیر په اسانه کیږي 39 نمبر MCQ دی اوس الیمینیشن میتھډ دا دی لکه مطلب د سماسه کړه چې نږدې معنی والا وګورئ چې کم پکې لکه مطلب د معنی بدلې جو بس اوب زونګ اپشن meaning of dash meaning of to weather the storm د دې meaning څه دی دا یو phrasal verb دی sorry idiom دی د دې مطلب څه دی avoid danger دی که endure hardship successfully دی کنه escape punishment دی او کنه delay decision دی نو کدی ته مونږ وګورو 39 نمبر کې B کریکټ دی ولی دا اخ الیمینیشن میتھډ بیا اپلای کې اوایډ ډینجر خطرې نه ځان ساتل اسکیپ پنیشمنت د سزا نه ځان بچ کول ډیلی ډیسیژن فیصله په تاخير سره ورکول نه دا خو بیخي وته دي ځره انډیور هارډشپ سکسسفولي یعنی سخت برداشت کول په کامیابی سره دا زموږ سره د کریکټ مینینګ دی اوس 40 نمبر MCQ دی best word his silence was not fair but deliberate په دې کې زموږ سره په ډیش کې صحیح ورډ سره راځي ignorance راځي confusion راځي restraint راځي کنه fatigue راځي نو په 40 کې restraint دا C نمبر چې کوم دی دا زموږ سره کریکټ دی
41 نمبر دی listen based دا د سبق نه راغستې شوی دی د هغې سره ریلیټډ MCQ جوړ شوی دی listen based دی the participations reflects د نبی اسلام دا برداشت چې کوم دا څه ریفلیکټ کیږي موږ ته څه د څه مظاهره موږ ته شو کې د ټیکټیکل ډیلی د نبی اسلام ټیکټیکل ډیلی و مطلب تاخیر و کنه سوشل ویکنس د هغه سماجي کمزوري وه نه کنه مورل سیلف گورننس و د نبی علیہ السلام که فیر اف کنفلکټ و نو د دې 41 نمبر سی کریکټ جواب دی په سی کې وی مورل سیلف گورننس دا هغه د اخلاقی لیول خبره ده د نبی اسلام اخلاق چې باغې سره مطلب دا مونږ ته ریفلیکټ کی دا پیشنس دا اخلاق مونږ ته ریفلیکټ کی 42 نمبر MCQ دی د بایکاټ ډیمونستریټس انټالرنس تھرو د خلکو چې بایکاټ کړي د نبی اسلام سره نبی اسلام نه دا مونږ ته څه ډیمونستریټ کی مونږ ته څه وایي چې دا د نبی اسلام د انټالرنس تھرو دا مطلب موږ ته څه پیغام راکړي وایلنس راکړي ډیبیټ راکړي که سوشل اینڈ اکنامک ایکسکلوژن راکړي که مایګریشن راکړي نو دا چې کوم دی 42 نمبر په دې کې سی کریکټ دی سوشل اینڈ اکنامک ایکسکلوژن ګوره بایکاټ چې کوم دی داسې د تاسو به یو ورډ لیدلی اسټرسایز نو اسټرسایز مینینګ دی که نه چې سوشل بایکاټ ته د چا نه وکړي او سوشل او اکنامک بایکاټ ته د چا نه وکړي نو هغه خبره دلته کې ذکر شوې ده اوس 43 نمبر MCQ دی forgiveness is effective because it معافي چې کوم ده دا ډېر اثر لري ولې وجه څه ده because it avoid conflict دا صحیح دی که نه it delays revenge که نه it transform hostility او که نه it weakens resistance نو په 43 نمبر کې صحیح جواب چې کوم دی هغه سی نمبر دی transforms hostility ټیک شو دا ټرانسفرمیشن یو غټه ذریعه ده چې ته چاته معافي وکړې هغه د هغه ژوند بدلیږي 44 نمبر دی the rabbis action served to dash د ربیز هغه اکشن چې کوم څه مطلب د هغې څه نتیجه وه که نه نو انسلټ و که ډیلی جسټس و که ریویل کریکټر و که نه ډیمانډ پاور و نو 44 نمبر کې چې کوم دی هغه د نبی علیه السلام دا کریکټر معلومات د شخصیت معلوم چې دا کم شخصیت والا سړی دی 45 نمبر MCQ دی tolerance always treats people with برداشت همیشه خلک د څنګه ډیل کی کایندنس برداشت چې کوم دی په کایندنس او په مرسي سره په هارشنس سره په روډنس نه سره په انډیفرنس سره که په دې تاسو بیا غور وکړئ په الیمینیشن میتھډ باندې نو هارشنس روډنس او انډیفرنس دا تقریبا یو معنی لري نو کایندنس اینڈ مرسي دا زموږ سره د کریکټ جواب دی ټیک ده په مهربانۍ او په رحمدلۍ سره اوس 46 نمبر MCQ دی ایرر سپاټینګ غلطي معلومول غواړي he has been working here since 5 years هغه تر تیرو 5 کال نه کار کوي نو په دې کې غلطي په کوم ځای کې ده has been دی working دی since دا درې واړه کریکټ دي خو په اخره کې 5 years د دې since پسې چې کوم دی موږ له سپیسیفیک ټایم پکاري که نه 5 years چې کوم دی اوس موږ ته پته نشته چې کوم 15 کاله د دې پسې به سپیسیفیک ټایم پیریډ راوړي اوس چې کوم دی 47 نمبر MCQ دی کریکټ سنټنس دا جمله پوره کول غواړي په صحیح دغه سره he succeeded dash hard work هغه کامیاب شو د مطلب په دې ځای کې هغه د څخه مینه د وجه هغه کامیاب شو نو په دې کې موږ له کریکټ جواب کریکټ MCQ دغه پکې موږ کوم یو لګو بیکاز اف ګوره دا کنفیوزنګ دی سړی وی چې بیکاز اف پکې لګاو چې مطلب کیسه ختم شو نه ډیو ټو ته وګوره بیا تھرو ته وګوره بیا بای نو په دې کې کریکټ جواب چې کوم دی که نه په 47 نمبر کې هغه سی نمبر دی he succeeded through hard work هغه د خپل مهنت د وجې کامیاب شو ها identify class identify کې although he was provoked he remained calm دا کوم ټایپ اف کلاس دی noun کلاس دی adverb کلاس دی of concession adverb کلاس of concession دی کنه relative کلاس دی او کنه purpose کلاس دی نو 48 نمبر چې کوم دی دا دی adverb class of concession ها 49 نمبر MCQ دی د vocabulary نه راغستې شوی دی closest meaning of intransigent د دې closest meaning څه دی flexible دی forgiving دی که uncompromising دی که calm دی نو د دې closest meaning سی نمبر دی uncompromising دلته وګورئ flexible forgiving calm خاموش سړی forgiving
معافي ورکوونکي فلیکسیبل هم داسې نرم رویه چې لري نو دا یو چې کوم دی ان کمپرومایزینګ دا د دې اډ ون دی مطلب په الیمینیشن میتھډ دا نور ټول معنی یو شانتي دي دا پکې بدله ده ټیک ته نو داسې به تاسو MCQs د وکیبلري اټمپټ کوئ اوس 50 نمبر MCQ چې کوم دی دا هم د وکیبلري سیکشن نه راغلی شوی دی میک امینډز مینز د دې امینډز څه مطلب دی میک امینډز د دې مطلب دی کمپنسیټ فار رانګ ډوینګ یعنی د چا غلطي معاف کول خانو دا زموږ نننی لیکچر په دې کې موږ 25 MCQs تاسو سره شیر کړو په کم ځای کې هم په کم ټاپک تاسو نه پوهیږئ نو کمنټ کوئ ان شاء الله زه به خامخا په هغې باندې تاسو ته ویډیو جوړوم هغه ویډیو چې به کمي هغه به د کنسپټ بیس مطلب د کنسپټ د کلیر کولو دپاره وي چې په کم ځای کې هم څه مسله وي نو کمنټ خامخا کوئ